واحد وإلهنا وإلهكم واحد ونحن له مسلمون وكذلك أنزلنا إليك الكتاب فالذين آتيناهم الكتاب يؤمنون به ومن هؤلاء من يؤمن به وما يجحد بآياتنا إلا الكافرون وما كنت تتلو من قبله من كتاب ولا تخطه بيمينك إذا لارتاب المبطلون بل هو آيات بينات في صدور الذين أوتوا العلم وما يجحد بآياتنا إلا الظالمون وقالوا لولا أنزل عليه آيات من ربه قل إنما الآيات عند الله وإنما أنا نذير مبين أولم يكفهم أنا أنزلنا عليك الكتاب يتلى عليهم إن في ذلك لرحمة وذكرى لقوم يؤمنون صدق الله العظيم. حضرت مولانا پیر حسن خان سے درخواست کو شیعہ راشی اور اصلاحی بیان کی. حضرت مولانا پیر حسن خان سے الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. زما عزت مندو الله جل شانه مونږ او تاسو په یو عظیم فکر کې راجمع کړیو چې د هغې متعلق یقینا د ملګرو کله دعوت راکړو. زما زړه ډېر زیات خوشحاله شو چې الحمدلله الله جل شانه د ملګرو ته هغه فکر او هغه نصیب کو چې کوم د الله د حبیب صلی الله علیه وسلم او د هغه د وارثانو کوم حقیقي کار او منزل دی چې د الله د حبیب صلی الله علیه وسلم د سنت ژوند
هغه چې کم دین راوړی و، کم مقصد دپاره دنیا ته راغلی و، د هغې مقصد سنسو حق ادا شي او زنګ په ژوندونو کې، زنګ په خوشحالو خادو کې، بلکې زمونږ د ژوند هر یو معامله کې د الله د حبیب صلی الله علیه وسلم سنت ژوندي شي او غیر ضروري څیزونه هغه زمونږ د ژوند نوځي او مونږ او تاسو ته دنیا کې ډېر مشکل لارې او کارونه هغه آسان شي. عزتمندو، الله جل شانو خپل محبوب صلی الله علیه وسلم د کائنات روح او زړه جوړ کړی دی او الله جل شانو محبوب صلی الله علیه وسلم امام الانبیاء جوړ کړی او د ټولو دنیا د انسانانو مجموعی صفات راغونډ کې الله جل شانه هغه کامل مکمل خپل حبیب صلی الله علیه وسلم ته ورکو او بیا دا زمونږ عقیده ده چې محبوب صلی الله علیه وسلم کوم ځمکه کې آرام فرما دی، د هغه د جسم مبارک سره کومه خاوره لګېدلې ده، هغه رب کریم پروردګار ته د خپل عرش نه هم زیات محبوبه ده. نو بیا په ژوند باندې محبوب صلی الله علیه وسلم د جسم مبارک نه کم سنت اعمال وتی دي، هغه اعمال به الله جل شانه او هغه طریقې به الله ته څومره محبوبي وي. دا زمونږ د دې مجلس مرکزی خبره ده. که حسن و جمال و الله جل شانه خپل حبیب ته په کمال باندې نصیب کړو، کو عقل او فهم او سمجھ ته ګوره الله خپل حبیب ته په ټول نه په کامل باندې ور کړو، کو حسب نسب ته ګوره الله محبوب صلی الله علیه وسلم د کائنات په ټول نه اوچت حسب و نسب ولا قبیله کې پیدا کړو، او کو د ټول نه پاک خاندان او پاک نسب ته ګوره الله دا محبوب صلی الله علیه وسلم پورا لړای د هر قسم بدکارۍ نه محفوظ ساتلی و. او بیا د الله د حبیب صلی الله علیه وسلم د جسم نه وتون کی یو عمل هغه الله جل شانه د برکتونو ډک چې کم دی پیدا کړي. دنیا کې هر انسان د سنو متاثر کیږي او یو نه یو شخصیت خپل آئیډیل جوړه، خو لیکن عزتمند دنیا کې څومره عظیم خلق راغلي دي، د هر یو انسان ژوند نامکمل او د هر یو انسان ژوند د ایبون نه ډک او د یو انسان ژوند هم کامل نه، صرف د محبوب صلی الله علیه وسلم ژوند مبارک دی چې په کم انګل باندې هم دی ته ګورې، د کم ځای نه ورته هم ګورې، هېڅوک په هغې کې عیب نشي پیدا کولی. خلقت مبرئا من کل عیب کأنک قد خلقت کما تشاء. الله خپل حبیب صلی الله علیه وسلم ته هغه برکتونه نصیب کړیو چې د هغې اظهار د مجلس کې کېدی خو نشي، او بار د خپل حبیب صلی الله علیه وسلم یو څو خبرې د مجلس کې بیان شي او بیا زمونږ خویندې میندې هم د مجلس کې شریکې به وي، نو د هغې په دین په محنت کې د هغې کردار او د هغې اهمیت هغې ته هم څه ترغیب میلو شي. او چونکې دا یو اجتماعي کار دی، په دې کې د امت د هر یو فرد ذمہواری ده. الله اکبر کبیره. محبوب صلی الله علیه وسلم ثنا و صفت لا يمكن الثناء كما كان حقه بعد از خدا بزرگ از قصه مختصر. د محبوب صلی الله علیه وسلم حسن و جمال الله د پورا کائنات
ټول حسن و جمال چې راغونډ کې د محبوب صلی الله علیه وسلم په ذات اقدس کې تن تنها هغه جمع کړی هر یو صفت. لیکن دنیا کې انسان یا د مال نه متاثر کیږي یا د جمال نه متاثر کیږي. نو حسن و جمال الله خپل محبوب صلی الله علیه وسلم تر ټول نه زیات ور کړو. ولیکن مونږ دا اورو چې یوسف علیه السلام ته الله جل شانه د کائنات 50% حسن ور کړو، خو لیکن د محبوب صلی الله علیه وسلم حسن و جمال الله په پردو کې پټ کړو. او دا غي وجه داوا چې بیا بچا د محبوب صلی الله علیه وسلم چهره مبارک ته کتل نشول، بیا به صحابه د صحابیت مقام ته څنګه رسیدل. زموږ حضرت سے فرمایي وای یوسف علیہ السلام سبی ہو تک سپن اور محبوب صلی اللہ علیہ وسلم ملی ہو نمکین چہرے والا. یوسف علیہ السلام ته بچا کتل نشول او محبوب صلی الله علیه وسلم ته چې بچاو کتل بیا به سترګې ښکته کولی نشو. الله اکبر کبیره. او دا مصر زنانو کله چې یوسف علیه السلام باندې نظر لګېدو خپلې ګوتې کټ کړلې او محبوب صلی الله علیه وسلم په عزت و ناموس باندې او د نبی علیہ السلام په پیغام باندې او دین باندې صحابه خپل تن مندن هر څه قربان کړي. الله اکبر کبیره. بیا الله جل شانه د محبوب صلی الله علیه وسلم چې کوم لاړې مبارکې وي هغه کې برکتونه چولی او شفا یا چولی وا. یو ځل عقبه بن خرقد رضی الله تعالی عنہ چې د فاتح خیبر دی بلکې فاتح موصل له په جسم مبارک باندې دانې راختی وي، تکلیف ورته. محبوب صلی الله علیه وسلم خواله راشي، محبوب صلی الله علیه وسلم دغه په دانو باندې خپل لعاب مبارک لګي، ټول عمر دغه د جسم مبارک نه بیا داسې خوشبو ختله چې چرته مطلو خلکو ته یو عجیبه خوشبو څنګهوېدله. د فتح خیبر په موقع باندې علي صاحب سترګې مبارکې خوږېدلې. محبوب صلی الله علیه وسلم علی رضی الله تعالی عنہ چرته دی؟ صحابه ورته یا رسول الله دغه سترګې خوږې دي. نبی علیہ السلام راوغوښتو خپل لعاب مبارک دغه په سترګو کې ولګولې، سترګې ټیک ټاک شولې او بیا ورته نبی علیہ السلام جنډه ورکړله. الله جل شانو د خیبر هغه نه پته کېدونکې قلعه د هغې په لاس باندې الله فتح فرمایله. دا د محبوب صلی الله علیه وسلم د لاړو مبارکو برکتو. بیا الله جل شانو د محبوب صلی الله علیه وسلم کم خولې مبارکې وي د هغې څنګه خوشبو وه چې کله به نبی علیه السلام په لار باندې تلو نو صحابو به خوشبو نه به یې پته لګوله د نبی علیه السلام د خولو نه چې په دې لار باندې د الله حبیب صلی الله علیه وسلم تللی دی. چې د یو انسان د خولو د حال وي، د هغو د لاړو مبارکو د حال وي، نو د هغو د نور جسم او د هغو د نورو برکاتو به سحال به وي. ام سلیم رضی الله تعالی عنہ د انس صاحب مور ده، هغې به چې کله به نبی علیه السلام آرام فرما به و نو د نبی علیه السلام انس صاحب ته به شیشې ورکړې وي بوتلې چې په دې کې د نبی علیه السلام خولې مبارک جمع کوه او بیا به چې د کمو جنکو واده به نو هغې ته به په خوشبو کې هغه خولې مبارکې به یو ځای کول. الله اکبر کبیره. یو ځل یو غریب صحابي د محبوب صلی الله علیه وسلم خواته راغی، یا رسول الله صلی الله علیه وسلم زما د لور واده دی، داسې خاصو نشته چې زه ورته تحفې په طور پر باندې ورکمه. نبی علیه السلام خپلې خولې مبارکې یو شیشې بوتل کې واچولې، هغې ورته ورکړلې او چې کله هغې کور ته وړلې نو هرې زنانه به تپوس کو دا خوشبو تاسو د کم ځای نه چې کم دی راوړې ده. الله اکبر کبیره. او هغه کور والا دومره مشهور شو چې په خوشبو والا کور باندې هغه کور بیا مشهور شو. دا د نبی علیه السلام د خولو مبارک برکت و. بیا الله جل شانو د محبوب صلی الله علیه وسلم لمس مبارک ټچ مبارک کې چې کم سیس سره به د نبی علیه السلام لاس مبارک ټچ شو یا د جسم مبارک سره الله جل شانو په هغه سیس کې او برکتونه بیا پیدا کړل. یو ځل محبوب صلی الله علیه وسلم د انس رضی الله تعالی عنہ
کور ته راغلی او تولیه باندې لاس وچ کړي. بیا یو بله موقع کې یو صحابي د انس رضی الله تعالی عنہ کور کې میلمه دی او چې کله لاس وچولو دپاره تولیه پیش کېږي، انس رضی الله تعالی عنہ خپل خادم ته داسې د غصې په انداز کې وګوري چې تولیه دې ګندره وړي، د میلمه دپاره پاکه تولیه پیش کېږي. هغه خادم په منډه منډه لاړ شي او یو څو لمحاتو نه پس هم هغه تولیه راوړي، رنګ هم هغه دی، خو لیکن میزبان حیران دی، تولیه هم هغه ده، رنګ هم هغه ده، صفا ده او ګرمه ده. تپوس کوي دا تولیه ته په غور غور باندې ګوري. انس رضی الله تعالی عنہ مسکی شي، ای زما وروره دی، تولیه باندې محبوب صلی الله علیه وسلم لاس مبارک یو ځل وچ کړي وو، اوس چې کلم دا د میل کوچیل نه ګنده شي، دا بیا مونږه تنور کې ور واچو او تنور د هغې نه هغه میل کوچیل اوس سوځوي، خو لیکن تولیه نه سوځېږي. دا د نبی علیه السلام د لمس مبارک برکت و. یو ځل محبوب صلی الله علیه وسلم د خپلې لور حضرت فاطمه رضی الله تعالی عنها کور ته راغو، نو هغه ټیم کې هغې روټۍ پخولې. د هر پلار د خپل لور سره یو عجیبه محبت وي. نو تپوس کې بچې سو کې بابا جان روټۍ پخومه. نبی علیہ السلام ډېر محبت په وجه باندې ورته فرمایي، ای بچې یو پیړه ماته م راکړه چې زم یو روټۍ ولګوم ستا دپاره. لږ ساعت پس حضرت فاطمه رضی الله تعالی عنها راځي چاقه جاقه، ای بابا جان ټول روټۍ پخې شولې خو لیکن یو روټۍ نه پخېږي. محبوب صلی الله علیه وسلم ورته وفرمایل، جی ها، د کم سیز سره ستا د بابا جان لاس ټچ شي هغه سیز باندې بیا اور حرام دی. عزتمندو بنده سوچ وکړي د نبی علیه السلام لاس مبارک د کم سیز سره ټچ شو، په هغې ټچ په وجه باندې الله هغه سیز باندې چې کم دی اور حراموي د دنیا. د کم امتی په جسم باندې د الله د حبیب صلی الله علیه وسلم سنت قائم دائم شي، انشاءاللہ العزیز اللہ جل شانہ با هغه جسم ته جہنم د اور نه محفوظ ساتي. زمین میلی نہیں ہوتی، زمن میلا نہیں ہوتا، محمد کے غلاموں کا کفن میلا نہیں ہوتا. او ډېر واقعات زموږ مشرانو کتلی دي چې کومو خلکو پاک ژوند تیر کړی د الله د حبیب صلی الله علیه وسلم په سنتو کې ډک ژوند تیر کړی دی، قبر د هغې هغه کفن هم نه دی ګنده کړی. الله اکبر کبیره. مولانا بجلیګر صاحب یو واقع بیانولی وی، د عبدالرحمن بابا قبر غزار شوی، نو قبر ټیک کولو دپاره زه په خپله باندې لاندې ورکوز شومه، او چې لاندې څنګه ورکوز شومه ما ته د عبدالرحمن بابا هغه شعر رایاد شو، امانت به د لحد په منځ کې پروت وي خو دې وساتو دنیا کې امانت. نو شعر یې ویلی هغه شعر الله رب العزت د هغو مصداق جوړ کو، چونکې دنیا کې پاکه ژوند تیر کړی نو کفن هم محفوظ او جسم مبارک یې داسې تر و تازه و چې د غسل هغه تازه اوبه د هغو په مخ باندې پرتې وې او ویښتې هغه شانتې اوړېدلې پراته وو څنګه چې په ژوند باندې به اوړېدلې پراته وو. الله اکبر کبیره. حضرت ابن عمارہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی چې کله محبوب صلی الله علیه وسلم حج په موقع باندې یا د عمرې په موقع باندې خپل سر وخریو نو بیا هغه ویښتوی صحابو کې تقسیم کړل. حضرت خالد بن ولید رضی الله تعالی عنہ په خپل جنگي ټوپۍ کې د نبی علیہ السلام هغه ویښتو مبارک به یې ایښي. الله اکبر کبیر. حضرت ام عمارہ رضی الله تعالی عنہ هغه ویښتو مبارک به په اوبو کې واچول او چې څوک به بیماران و هغې ته به هغه اوبو یې پسکلولې، الله جل شانو به هغې ته د هغې ویښتو د اوبو سره ټچ کېدو په وجه باندې به الله جل شانو صحت ورکوو. الله اکبر. عزتمندو د نبی علیہ السلام د جسم مبارک د اعضاو برکت دا و چې د خلکو جسمانی بیماری به ختمېدی او د نبی علیہ السلام د جسم نه وتونکي اعمالو برکت دا دی چې الله په دې باندې د انساني روحاني امراض ختموي. یو ځل حضرت زید بن جابر رضی الله تعالی عنہ د الله د حبیب صلی الله علیه وسلم سره سفر کې روان دي، نو اوښه سلو روانه ځي. نبی علیہ السلام صرف لخت مبارک هغې اوښې له واوړله،
هغه اوخه په منډه منډه باندې بیا به تیزه روانه ودرېده به نه. دا د نبی علیه السلام د لاس مبارک د ټچ مبارک برکاتو. بیا الله جل شانه د محبوب صلی الله علیه وسلم د اعمالو کم برکت اچولې دی. الله جل شانه چې کم عمل باندې د محبوب صلی الله علیه وسلم د سنتو سټمپو لګي هغه عمل الله جل شانه ته مقبول له، او دا غینه ما سوا انسان چې څنګه عمل کوي الله جل شانه ته مقبول نه دی. دنیا کې مونږ وګورو کمزې کې دا غټ غټ سلاټر هاوسز بهر ملکونو کې اکثر چې کوم غوښه ذبح شي صحیح ذبح شوي هغه باندې هغه سټمپ لګو